Pakistan, come there. क्या लगा रात से के खैर कार पुस्तान है की गिना का ना पाकिस्तान दा पाकिस्तान ये ये पाकिस्तान दा Pali, زان دې ښه کا ساړی دې بلا دې ټول اخکاری پازا هلیزه بای سکی د بای دې ستانشتا اولی تانه دې اغشتی تلا بابا نه دی قرار شا ټریکټر لا سشوي ها ټریکټر در کمدار والا الیزه ویار ار یو کمدار شما دندا دته اب هات دوی